نو معززو دا محبت د صلحاو د نیکانو دا د عمل د کمزورۍ جبیره ګرځي، دا د اخلاص د کمزورۍ جبیره ګرځي. خو په دې شرط باندې چې عقیده صالحه وي، او چې عقیده صالحه نه وي بیا محبت دې دنیا کې او د قبر عذاب کې به څه فایده ورکړي، خو د جهنم په عذاب کې چې عقیده خراب شوه شفاعت هلته څه کار نه کوي. بیا شفاعت کافر ته فایده نه ورکوي، منافق ته نه ورکوي، دعا یا مردار و عقیدو والا ته شفاعت فایده نه ورکوي. حوض کوثر اوبه کافر ته نه میلاویږي، منافق ته نه میلاویږي، دعا و خطرناکو جماعاتو ته نه میلاویږي. دا اهل السنه والجماعه د یو مسلک والا چې دغه عقیده د چا سپېڅلې سوچوي سوچوي دغه خلکو ته میلاوي. الحمدلله زمونږ استاسو عقاید سوچي د اهل السنه والجماعه د افراط او تفریط نه موزان ساتل حتی الوسع، قصدا عمدا مو د مسلک اهل سنت مخالفت نه دی کړی په یو جزئیه کې هم، او دا عمل چې څه کمزوري ده پاغي کې ګامزن یو کوشش کو. تاسو چې دا کم بیعتونه کړي او د نیکانو ترازی خومدی مقصد د پاره چې عملی کمزوری ده چې د الله تعالی زما خکی، زما زړه خیرنی الله تعالی صفا کی، نفس می خیرنی الله تعالی صفا کی، او د نیکانو سره کینم چې نیک رانه جوړ شي. ګامزن یې په دې لاره کې، لیکن په یوش پکې څوک ټول مقامات نشي حاصلول. کچته یوش پکې د چانا دا ټول مقامات حاصلې دي شوي، نو رسول الله مبارک به یوش په صحابو سره کړی و، او بس د مخې په یو طرفه عین سره به مقامات خلاص شي، بار بار صحبت ته ضرورت نه صحابو کې چې چا ډیر صحبت کړي دي داغه مقام ته بل صحابي نشي رسیدي. د دې دا مقام د صحبت په لحاظ باندې دی چې د چا څومره صحبت د محبوب سره ډیر شوی داغه مقام بالاتر دی. حضرت صدیق اکبر رضی الله عنه اول ورځ چې بعثت شو په سبا باندې ایمان راوړ. ګورې دا اول ورځ د آخر ورځ پورې کمال صحبت، سفری حضری، کور غائب همیشه چې کړي او دائم چې کړي صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ دومره صحبت بل چا نه دی کړي. همدا وجه و صحابه ټول دي کنه، ولی صحابه ورته صحبتونه کړي، خو کمال صحبت په دې ټولو کې ذکر دی. قران کریم دنه څنګه تعبیر کوي؟ اذ قال لصاحبه، او وخت رسول الله مبارک ویل لصاحبه مرګري خپلتا، اذ هما فی الغار، کله چې دواړه په غار سور کې نسوکو دا لا تحزن ان الله معنا. ګوري قران کریم په صحابیت گواش، کله بل چا صحابیت نه انکار وشي گمراه دی خو کافر بنوي، او کله صحابیت د حضرت صدیق صاحب نه انکار وشي یا د حضرت زید صاحب نه داغه نوم قران کریم کې ذکر دی نو دی به کافر کی. حضرت زید صاحب کمال څه شی دی؟ علمی شهرتونه نشته دی، نور شهرت نشته. هغه لو یو وجه دا چې مبارک کم وخت نه اعلان د بعثت کړي دی، هغه وخت نه هغه مبارک ایمان راوړي، غلامۍ کې راغلی خادم دی، او به دومره محب او عاشق چې کله आवाज د اسلام خو زیدا د دوی کلینا دا په ماشومتوب کې چای غوا کړیو. حضرت زید بن حارثه ماشومتوب کې چای غوا کړی وړیو، او بیا داسي خرشوي او لزای پنځل لزای غلامۍ کې خرشوي، بیا د رسول الله مبارک غلامۍ تراغلیو او به ایمان راوړیو. پدې کې خلک راتله ایمانونه راوړل، د حضرت زید پلارم راغی رونه امرالل پیجنې خوینا، او چې ایمان راوړل پښتنې شروع شوې تاسو کې تد کمزي په خپلو کې محبت شروع شه. نزل تجدنه تاسو شو د ویزه خورک شوی مزه فلانی کلمه داسې پته چې ولګیدا، خپل پلار ورونه ور سره خبرې کوي، خپلو کې سره او پیژندل. اگر آل یا رسول الله علیک السلام دا خو زما زوی دی، ارونه وی دا زمارور دی، دا مونږ تراکه چې بوی زو دا خو مونږ ماشوم توپ کې چا پټ کړیو. رسول الله مبارک ورته فرمایي ما بالکل اجازت دی ورته چې دې تاسو غوړه کوي خو خی زما اجازت دی زید لاړ شي ور سره، او کنه نزي زبردستی ور سره نه کوي. هغه مبارک ته رسول الله مبارک دومره مینه او محبت ور کړیو، او داسې د فرزند او د بچی په شان غټ کړیو. هغه ویل یا رسول الله ستاسو نه پلار زبدا پریدم او د پسې بزم زنه شمتلې پلار اورونه ټول قربان کړل، او د رسول الله مبارک غلامی اختیار کړه. هغه حضرت زید چې دا اولی ورځ نه صحبت کړیو، قران کریم کې نوم راغی فلما قضا زید منها وطرا
کله چې زید رضی الله عنه خپل بیبي زینب هغه طلاق کړه حاجت پوره کړه زوجناکها داغه بیبي یا رسول الله مونږ تاسو ته په نکاح باندې درکړه بیبي زینب ام المؤمنین دا مخکې د حضرت زید بیبي وا هغه طلاق کړه بیا رسول الله مبارک په نکاح باندې واخیست دا کمال صحبت په وجه باندې چې چا څومره صحبت زیات وکا اما غمره داغي مقام اوچت چا صحبت کم وکا داغه مقام کم صحابه کرامو کې د ټولو نه کم مقام والا چې علما مثال کې پیش کوي څوک دی حضرت وحشی رضی الله تعالی عنہ حضرت وحشی